لاس بلاس شے جو ریٹ خرسوی اپا حالت تا قرضہ کی یا دغه شی ګران خرڅوي نو دا څنګه ده نو دا جایز ده دا جواب دا څه دی دا جایز خو په دوو شرطونو په دریو شرطونو جایز ده څلور وارو امامانو په دې جایز دی حتی چې شیعهګان خدا چې ګډوډ خلق دی خو هغوی ورته هم جایز وایي په دې مسله کې په دې کې څلور امامان سره هغوی متفق جو خمینی کتاب کی ادم جائز لکھنی تدری و شرطنو یو شرط دا چکسو وقت کی سودا کئی مجلس نبا اگا پاسی چی پدا غدو نرخونو کی بیو نرخ بنی فیصلہ اکر چی نقد را کئی نو 10 روپے دی اور چی قرض اڑی نو 2 راغوی زی قرض اقلم 2 روپو بنی میں واغستا یا پر 10 باوقت و پیسی ورکی و شو بیا مجمل پری خودل نبیا فاسد فاسدون مخ کی بتعین کر پہلے 2 کے لیو غرزبہ کی بنا پری جی مجمل بنا پری کہ خد زبا سوچ چکو ماں نو کہ نقد پیسے میں پیدا کرنے کو نقد براؤ ماں کہ نہیں نو بیا بجنو نیتا در کمان دا بیا فاسد دا آئندہ و بیا اثر نو بیا کر اما کے بیا کل عدم نیم شرط دا دے کہ دا قرضی او دا غسیز دا قیمت کیا قرض دے دا واپس ہے چکو ما نیتا دی مقرر کری وا آغا نیتا کی آغا ور نکری اس پا وقت ادا نکری یا دا مجبورے دا وجنا او یا اسی دروانی دا وجہ یا دا خل اسی تنگول کر خور کولی شی غنی ور کر او یا دا مجبور شی حتم ندوارو دی وقت جو ہاں دا بل حکم دل دے چلی مجبورے دا وجنے ور نکو نا گناہگار نہ دے اپا ٹال مٹولی اوکو نا گناہگار دے ظلم اوکو مطلب غنی ظلم دلتا دی مسئلی سر داغا تعلق نشتا داغا وقت کی قیمت ور نکرے شو یا ورکولے شو غبرے نکو یو پیسہ کی مزید اضافہ نشے گفتے تو تا تا ہما ویلی چی بدی ٹیم برا کئی اور تا خبر ٹیم را نکو یاش پکی نورا تیرا شوا سب ناش نوری تیری شوی نمانا پڑی کی مزید نورا پیسے راکا لیکن چما خود تارا قیمت مقرر کرے دا دا وقت پوری اور تا پدا وقت را نکو اضافہ مزید راکا دا مزید با عین سودوی عین ربا بئی کل قرض جر نفعا فہوا دریم شرط دا دے کہ دا نقد او دا ادار دا قیمت پا منز کے دا فرق دا مارکیٹ نرخ مطابق دا تاجران او دا تجارت مطابق چالے دھوکہ تانی ہوا لارے پا نقد بنی پا 15 کا خرسی کی اتا قرض بنی پا قرض کا پولا کا خرسی دا دا ملک رواج عام کاروباریان دا ریٹ اگر ریٹ بنے کہ لکی پیسے جاتے کم اس نے خیر سے باغی نہ حرامی کچھ غبنی فاحش نہیں اور یو شرید لا علمی دا وجنا یا یو شرید مجبورے دا وجنا ناجائز فیدہ حاصل آئی اور عام طور اگر شے پہ خرچ دے پہ نسل کا خرچی اور نقد پاتل کا خرچی اوتا قرض پہ 20 نسل کا خرچ کو اوتا نقد پہ مارکیٹ کے نشتے ندا تا غبن فاحشوں کو ندا پا نقد قیمت کے غبن فاحش کے نوم گناہ دا اگر پا قرض قیمت کے غبن فاحش کے نوم گناہ دا غبن فاحش منع دا اگر ظلم دے اور جو غبن فاحش نہیں خدا نقد اور دا قرض پا منز کے فرق دا مارکیٹ نرخ مطابقی ندا جائز دے دا سود نہ دے دا سود ولی نہ دے تو کہ تویق ناس ہوئے تو پخلا بتا دے مسئلے جواب معلوم کرے تو اتنا آستی پر تقریر کی چتا تما ہوئی کہ سود دی توئی کہ قرض بانی اضافہ آخری او دا پا قرض اضافہ نہ دا آغستی دا آغسید قیمت دیر کرے
او د یو خرڅولی شوي څیز قیمت کمول هم روا دي او زیاتول هم روا دي، دا شرط چې دروغ نه وي، دھوکہ نه وي او غبن فاحش نه وي. دروغ و دھوکہ خو خود گناہ ده. سیدھا سادہ معاملہ وي، صاف سپینه معاملہ وي، نه دروغ وي او نه دھوکہ وي او نه د یو سړي د سادهګۍ نه ناجایزه فایده وي، نو هغې کې د شي قیمت زیاته وي. نو قیمت زیاتولو ته خو سود نه وایي، قرض باندې اضافي ته سود وایي. کل قرض جر نفعا، دا خو تا قرض نه دی، خو هغه شی قیمت ته زیات کړ او د څیز قیمت زیاتول او کمول سود نه دی. نه شرط چې دا چې ته ولا ورکې چې دا شی تاله ما 15 لکه باندې و او تا دې په 2 لکه ورک، دا 2 لکه قیمت شو، دا به راکوي، نو دا 2 لکه سود نه دی. بیا دا 2 لکه قیمت دی، خو دا قرضه ده، نقد نه دی ورکړي او دی ورنکړي په هغه ټیم، نو بیا وایي چې ما یو 10 زره یا 50 زره نوره راکړه، نو دا 10 زره او که زیاتی او که 50 زره زیاتی او که 1 روپۍ ته زیات غواړي، هغه به عین ربا وي، هغه به عین ځکه چې کل قرض جر نفعا فهو ربا پرې راغلی. نو دې دریو شرطونو سره د نقد او د ادار قیمت کې فرق ساتل څلورو واړو امامانو په نيز جایز دي. او د دې تفصیلي دلایل او حوالې زما کتاب تفهیم المسائل حصہ اول کې تفصیلي مقالې په شکل کې لیکلي موجود دي او خلاصه یې دا ده. دې نه زه خبر یم شاید چې تاکید په دې وجه لیکلی چې مولانا مودودي رحمه الله دې ته ربا وایي، مولانا مودودي خطا شوی دی. هغه یو دلیل نه دی پیش کړی، خو بس ویلي دي چې یہ تو عین سود ہے. د یوازې د هغه په وینا خو سود نه ګرځي، انا زما په وینا سود ګرځي، هغه چې سود داري فسادي شي هغه به سود ګرځي. او دلته مولانا محمد سلطان صاحب د مولانا مودودي یو خاص خادم و او کتابونه به رایستل خدمت به کوو، هغه عالم دی. هغه وایي زما ګمان دا دی چې دا سوال چا مولانا مودودي نه غلط کړی بل چا نه کړی او د هغه سوال جواب مولانا دا ورکړو چې دا عین سود دی، او بیا وروستو په کتاب کې لیکل چې نو هغه سوال بل چا نه ولیکلی شو، نو د سوال په هغه لیکلو کې غلطي شوې ده. هغه وایي زما ګمان دا دی. نو زما ګمان هم دا دی چې شاید دغه چل به شوي وي، کنې دا په ښکاره خبره ده چې دا سود نه دی. د سود کوم تعریف چې مولانا مودودي په خپله کړی دی په خپل کتاب سود کې، او ما هم درته بیان کړو، هغه په دې صادق نه سره نه دی، نه څه نه سود شو، دا خطا شو، دا خطا شو.